أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. پاک دے حق ذات چی وش پای خپل بندل مسجد حرام نا تر حق لری یعنی اقصا مسجد پوری بود کم چی دے حق چاپی ریال مو برکتی کڑای دے تر سو چی پا حق باندی خپل دین نکانی و گورو پا حقیقت کی همه غدای دے هر چی اوریدون که اولیدون که. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. مونږ له دې نه مخکې موسی ته کتاب ورکړی و او هغه مو د بني اسرائیلو لپاره د هدایت وسیله ګرځولې وه له دې سپارښت سره چې له ما څخه پرته بل څوک خپل معتمد مه نیسئ. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. تاسی ده هغو خلق زوزاتی هست چه مونگ لنوح علیه السلام سرا پا کشتی کس پار کریو او نوح علیه السلام یو شکر کون که بندو. قضینا الى بنی اسرائیل فی الكتاب لتفسدن فی الارض مرتین ولتعلن علوا کبیرا. او مونږ په خپل کتاب کې بني اسرائیل په دې هم خبر کړي وو چې تاسې به په ځمکه کې دوه ځلې ډېر لوی فساد راولاړ کړئ او لویه سرکشي به وښایاست. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاءوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. نو کله چې د هغو د لومړۍ سرکشۍ وخت راغی نو ای بني اسرائیلو مونږ ستاسې د مقابلې لپاره خپل داسې بندگان راپاڅول چې ډېر زورور او هغوی ستاسې په هیواد کې په ننوتلو هر لوري ته خواره شول دا یوه پوره کیدونکې وعده وه. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. لدي وروس تمون تاسيتا پر حقود برلاسي موخي در کرا و لتاسي سرا مون دا مال و اولاد پا در کولوم رست وکرا او ستاسي شمير مون لپخوانا زياد کر. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. ګورئ که تاسې ښه وکړل نو هغه پخپله ستاسې لپاره ښه و او که بد مو وکړل نو هغه پخپله ستاسې لپاره بدي ثابته شوه. بیا کله چې د دوهمې وعدې وخت راغی نو موږ نور دښمنان پر تاسې مسلط کړل تر څو چې هغوی ستاسې په څیرو کې د غم او غوسې آثار پیدا کړي او په مسجد یعنې بیت المقدس کې په همغه شان ننوځئ لکه څنګه چې مخکې دښمنان ننوتلي وو او په کوم شي باندې چې د هغو لاس بر شي هغه تباه کړي. عسى ربكم ان يرحمكم وان عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. کیدای شي چې اوس ستاسې رب پر تاسې رحم وکړي خو که تاسې بیا خپل پخوانی چلند تکرار کړ نو موږ به هم بیا خپل عذاب تکرار کړو او نعمت منکرو کسانو ته موږ دوزخ بندیخانه جوړه کړې ده. ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا.
حقیقت دا ده چې دغه قرآن هغه لار ښیي چې بیخي سمه سیخه ده. کوم کسان چې هغه ومني ښی چارې سرته ورسوي هغو ته دا زیری ورکوي چې د هغو لپاره ستر اجر دی. کوم کسان چې آخرت نه مني هغو ته دا خبر ورکوي چې د هغو لپاره موږ دردناک عذاب تیار کړی دی. يدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. انسان په هغه شان بدی غواړي کومه څه چې د خیر غوښتل پکار دي. انسان ډېر تلوار کوونکی دی. جعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. ګورئ موږ شپه او ورځ دوه نښانې ګرځولي دي. د شپې نښانه مو بینوره وګرځوله او د ورځې نښانه مو روښانه کړه تر څو تاسې د خپل رب فضل ولټولی شي او د میاشتو کلونو حساب معلوم کړی شي. په دغه ډول موږ هر شی په تفصیل سره یو له بله بیل کړي دي. ده هر انسان شامیت مونږ د هغه په خپله غاړه کې ځوړند کړی دی او د قیامت په ورځ به مونږ یوه لیکنه هغه ته راوباسو چې هغه به یې د یو پرانستي کتاب غوندې ومومي. ولوله خپل عمل نامه نن د خپلې محاسبې لپاره ته په خپله کافي یې. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. څوک چې سمه لاره غوره کړي د هغه سم تک په خپله د همغه لپاره ګټور دی او څوک چې ګمراه وي د هغه د ګمراهي وبال پر همغه دی. هیڅ پیټی اخیستونکی به د بل پیټی وانخلي او موږ په عذابوونکي نه یو تر څو چې د حق او باطل په توپیر باندې د خلکو د پوهولو لپاره یو پیغمبر ونه لیږو. قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. کله چې موږ د کومې سیمې د هلاکولو اراده کوو نو د هغې بډایانو ته حکم کوو او هغوی پکې په نافرمانیو لاس پورې کوي. هله نو پر هغې سیمې د عذاب فیصله تطبیقیږي او موږ هغه بیخي تباه کوو. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. وګورئ څومره نسلونه له نوح نه را په دې خوا زموږ په حکم هلاک شول. ستا رب د خپلو بندګانو له ګناهونو څخه په پوره ډول باخبره دی او هر څه ویني. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. څوک چې د دې دنیا د کومې سملاسي ګټې غوښتونکی وي هغه ته یې موږ هم دلته ورکوو چې چاته دې یو څه ورکولو غواړو. بیا د هغه په برخه دوزخ لیکو چې هغه به ملامت او له رحمت محروم ورننوزي. ومن اراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
او چوک چې د آخرت هیله مند وي او د هغه لپاره هلې ځلې وکړي، هغسې هلې ځلې چې د هغه لپاره په کار دي او هغه مؤمن نه هم وي، نو د هر دغسې وګړي هلو ځلو ته به د قدر په سترګه وکتل شي. هم دغو او هم هغو دوارو دلو تا من پو دنیا که ده جوند وسائل ورکهو، دا ستا ده رب بخشش ده او ستا ده رب ورکره لچا چخه منع نده. انظر کیف تضلنا بعضهم على بعض ولل آخرت اکبر درجات و اکبر تفضیلا. وګورا په همدې دنیا کې مونږ یوې ډلې ته پر بلې څنګه فضیلت ورکړی دی، او په آخرت کې به د هغې درجه لا زیاته وي او د هغې فضیلت به نور هم زیات لوړ وي. لا تجعل مع الله الها آخر فتقعد مذموما مخذولا. نو له الله سره بل څوک معبود منیسه، که ننو پر او بیم رستن دویا او بیم لا تڑا با پاتیشی. و قضا ربک الا تعبدو الا ایاه و بالوالدین احسانا اما یبلغن عندك الكبر احدهما او کلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. ستا رب حکم کړی دی چې تاسې د بل هیچ چا عبادت مه کوئ مګر یوازې د هغه له مور او پلار سره ښه چار چلند وکړئ. که د تا سره له هغو نه یو یا دواړه زړښت ته ورسیږي، نو هغو ته اوف قدرې مه وایه، مه هغو ته په تور برېښ ځواب ورکوه، بلکې له هغو سره په درناوي خبرې کوه. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. او په نرمۍ او رحم سره د هغو په وړاندې مات غاړی اوسه، او دا دعا کوه چې پروردګاره پر دوی رحم وکړه، لکه څنګه چې دوی له زړه سوي او خواخوږۍ سره په ماشومتوب کې زه پاللی وم. ربكم اعلم بما في نفوسكم ان تكونوا صالحين فانه كان للاوابين غفورا. ستاسی رب خب و هیگی چه ستاسی پر زرونو که چی دی که تاسی صالحانو سی، نو ها ده دغسی طول و کسانو لپاره بخنه که اون که دای چه خپل قصور تا پا متوجه که دو ده بندگی ده سمی کرن لاری لوری ترا واوری. و آتی ده القربا حقه و المسکین و ابن السبیل و لا تبذل تبذیرا. د خپلوی خاوند ته د هغه حق ورکړئ، او هم د مسکین او مسافر حق ورکړئ، او له اسراف څخه ډډه وکړئ. ان المبذرین کانو اخوان الشیاطین و کان الشیطان لربه کفورا. بیشکه چې اسراف کوونکي د شیطانانو ورونه دي، او شیطان خپل پروردگار ته ډیر ناشکره دی. وَإِمَّا تُعْرِضَنَّ عَنْهُمُ ابْتِغَاءَ رَحْمَةٍ مِّن رَّبِّكَ تَرْجُوهَا فَقُل لَّهُمْ قَوْلًا مَّيْسُورًا. او کله هغو نه لرونکو کسانو څخه مخ اړوئ چې څه نه لري، په دې اساس چې تر اوسه د الله د هغه رحمت په لټه کې یاست چې تاسې یې هیله مند یئ، نو هغو ته نرم ځواب ورکړئ. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. مخبل لاستر غاړې تړه او مې بیخي داسې غځولی پرېږده چې پړ او بې وسی پاتې شي. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر
إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ستا رب چه چه تا غواری روزی پراخوی او چه تا چه خوخشی تنگوی غد خپلو بندگانو لحال با خبر دای او غوی وینی. لا تقتلوا اولادكم خشیت املاک نحن نرزقهم و ایاهم این قتلهم کان خطئا کبیرا. خپل اولادونه د بیوزلۍ له ویرې مه وژنئ، موږ به هغو ته هم روزي ورکړو او تاسې ته هم. په حقیقت کې د هغو وژل ستره ګناه ده. ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشة وساء سبيلا. زنا ته مه نږدې کېږئ، هغه ډېر ناوړه کار دی او ډېره بده لاره ده. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. د نفس وجنې مرتکب کېږئ مه، د هغه چې الله حرام کړی دی مګر په حق سره. او څوک چې مظلوم وژل شوی وي د هغه وارث ته موږ د غچ غوښتنې یعنې قصاص حق ورکړی دی، نو په کار ده چې هغه په وژلو کې له حده تیری ونه کړي، له هغه سره به شرعاً مرسته وشي. ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي هي احسن حتى يبلغ اشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. د یتیم مال ته مه نږدې کېږئ مګر په ډېره ښه طریقه، تر هغه پورې چې هغه د خپلې ځوانۍ سن ته ورسېږي. په خپل تعهد پابند اوسئ، دا یقیني ده چې د خپل عهد په باب به تاسې وپوښتل شي. وأوفوا الكيل إذا كلتم ودنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا. که په پیمانه ورکړه کوئ نو پوره یې ډکه کړئ، که تله کوئ نو په سمه ترازوی وکړئ. دا ښه کړنلاره ده او د عاقبت په لحاظ سره هم همدا ډیره غوره ده. لا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. هغه څه مه تعقیبوه چې تا ته د هغې علم نه وي، غوږونه سترګې او زړه هر څه ارومرو پوښتېدونی دي. ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. په ځمکه کې ویاړلی په تکبر سره مه ځه، ته نه ځمکه تیرولی شې نه د غرونو هسکوالي ته رسېدای شې. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. دغو چارو نه د هر یوې بده جنبه ستا د پروردګار په نزد ناکاره ده. ذلك مما اوحى اليك ربك من الحكمه ولا تجعل مع الله الها اخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. دا هغه د حکمت خبرې دي چې ستا رب تا ته وحي کړي. او ګوره، له الله سره کوم بل معبود مه نیسه، که نه نو په دوزخ کې به پړ شوی او له هرې ښېګڼې نه محروم وغورځول شي. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما. څومره د حیرانتیا خبره ده چې ستاسې رب پر تاسې زامن پیرزو کړل او د خپل ځان لپاره یې پرښتې لونې ونیولې. ډېر غټ دروغ دي چې تاسې یې له خولې څخه راباسئ. ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. موږ
په دې قران کې په بیلا بیلو ډولونو سره خلق وو په ول چې متوجه شي خو وی له حق نه لا زیات لري چی قل لو كان معه آلهة كما يقولون اذا لابتغوا الى ذي العرش سبيلا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دوی ته وای چې کله الله سره بل خدای هم وای لکه چې دوی وای نو هغه به د عرش د چیختن مقام ته د رسیدو هڅه اروم مرو کړی وای هغه پاک دی او له هغو خبرونه ډیر پورته او لوړ دی چې دوی یې کوي السماوات والارض وما فيهن وان من شيء الا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم انه كان حليما غفورا طول شيان بيان ويچ په اسمانونو او زمکه هیڅ شی داسې نشته چې د هغه له ستاینې سره د هغه پاکي نه بیانوي خو تاسې د هغو په پاکي بیانولو نه پوهیږئ حقیقت دا دی چې هغه ډېر زغمونکی او بخونکی دی کله چې ته قرآن لولې نو موږ ستا او په آخرت باندې د ایمان نه راوړونکو تر منځه یوه پرده حایله ګرځو وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا او د هغو په زړونو داسې پوه اچوو چې هغوی هیڅ پرې نه پوهیږي او د هغو په غوږونو کې کوڼوالی پیدا کوي او کله چې ته په قرآن کې د خپل رب د یووالي یادونه کوې نو هغوی په کرکې سره مخ اړوي نحن اعلم بما يستمعون به اذ يستمعون اليك واذ هم نجوى اذ يقول الظالمون ان تتبعون الا رجلا مسحورا مونږ ته معلومه ده چې کله هغوی ستا د خبرې اورېدو ته غوږ دي نو په اصل کې څه اوري او کله چې کینی په خپلو کې پسپسکۍ کوي نو څه وایي دغه ظالمان په خپلو منځو کې وایي چې دا خو یو کوډ وهلی سړی دی چې تاسې ورپسې روان یاست انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا گورا دوی پتا پوری چنگ خبری تڑی دوی بیلاری شیوی دی دوی دلیاری من دلو وسن نلری وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا وی وای کله چې مون یو موټی هډوکی او خاوري شو نو آیا مون به بیا له سره نوی ژوندی را پاڅول شو قل کونو حجارتا او حدیدا دوی ته ووایه که تاسې تیږه یا اوسپنه هم شی یا له دې نه هم کوم بل زیات سخت شی چې او خلقا مما یکبر فی صدورکم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه وقل عسى أن يكون قريبا تاسی په زړونو کې د ژوندي کېدو استعداد هیڅ پکې نه وي بیا به هم تاسی راپاڅېږئ هغوی به ارومرو پوښتنه وکړي څوک دی هغه چې مونږ بیا د ژوند لودي ته راواړوي ځواب ورکړه همغه ذات چې تاسې یې په لومړي ځل کې پیدا کړي هغوی به په سر خوځولو پوښتنه وکړي ښه نو دا به کله وي ته ووایه ولې حیرانېږي هغه وخت نږدې راتلونکی دی یوم یدعوکم فتستجیبون
تستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا. کوم ورځ چې هغه تاسې ته غږ وکړي نو تاسې به د ستاینې په حال کې د هغه د بلنې په ځواب کې راووځئ، او په هغه وخت کې به ستاسې ګمان دا وي چې موږ د لږ وخت لپاره په دې حال کې پاتې شوي یو. وقل لعبادي یقولوا التي هي احسن ان الشیطان ینزغ بینهم ان الشیطان کان للانسان ثاني عدوا مبينا. او اي محمد صلى الله عليه وسلم زما بندگانو ته وای چې له ژبې نه هغه خبره راوباسي چې ډیره ښه وي. په اصل کې دا شیطان دی چې د انسانانو په منځ کې د فساد اچولو هڅه کوي. حقیقت دا دی چې شیطان د انسان ښکاره دښمن دی. ربكم اعلم بكم ان يشاء يرحمكم او ان يشاء يعذبكم وما ارسلناك عليهم وكيلا. ستاسي رب ستاسي په حال باندې ډیر ښه خبر دی، که هغه وغواړي نو پر تاسي به رحم وکړي، او که یې خوښه شي نو عذاب به درکړي. او ای پیغمبره، موږ ته پر خلکو باندې څارونکی نه یې لیږلی. ربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. ستاره په ځمکه او آسمانونو کې مخلوقات ډیر ښه پیژني. موږ ځینو پیغمبرانو ته په ځینو نورو زیاتې مرتبې ورکړې، او موږ داود ته زبور ورکړی. ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. دوی ته ووایه هغه معبودان وبلئ چې تاسې له خدایه پرته خپل کار جوړوونکي ګڼئ، هغوی نه له تاسې نه څه کوم کړاو ایسته کولی شي او نه یې بدلولی شي. اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربهم الوسیلة ایهم اقرب ویرجون رحمته ویخافون عذابه ان عذاب ربک کان محذورا. دوی چې چاته بلنه ورکوي هغوی خو په خپله د خپل رب حضور ته د رسېدو وسیلې په لټه کې دي چې کوم یو هغه ته زیات نږدې شي، او هغوی د هغه د رحمت هیله من او د هغه د عذاب څخه ویریدونکي دي. حقیقت دا دی چې همدا ستا د رب عذاب د ویرې وړ دی. قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا. او هیڅ داسې سیمه نشته چې موږ هغه له قیامته مخکې د هغې وګړي هلاک نه کړو یا سخت عذاب ورنه کړو. دا حکم په الهي کتاب یعنی لوح محفوظ کې لیکل شوی دی. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. او موږ د معجزو له لیږلو نه بل څه نه یو منع کړي، مګر دغې خبرې چې له دې نه مخکې خلکو هغه دروغ ګڼلي دي. لکه وګورئ، سمودیانو ته موږ په څرګنده اوښه راوستله او هغو ورباندې ظلم وکړ. موږ معجزې د دې لپاره لیږو چې خلک د هغو په لیدلو وویرېږي. او یاد کړه چې کله موږ تا ته وویل چې ستا رب د علم او قدرت لخوا په خلکو احاطه دی، او هغه خوب مو دروښوده، هغه مو د خلکو لپاره فتنه وګرځوله
ترڅو د انکار کوونکو انکار لا زیات شي او ځینې مرتد هم شي او همدا راز د زقوم هغه ونه چې په قرآن کې پرې لعنت شوی او موږ دوی په دغو شیانو ویروو خو دا ویرونه د دوی سرکشي لا زیاتوي. او یاد کړه کله چې مونږ پرښتو ته وویل چې آدم ته سجده وکړئ نو ټولو سجده وکړه خو ابلیس ونه کړه. هغه وویل ایا زه هغه چا ته سجده وکړم چې تا هغه له خټې نه پیدا کړی دی؟ بیا یې وویل ښه خیر، آیا دی د دې وړ و چې تا دته پر ما باندې فضیلت ورکړ؟ که ته ما ته د قیامت تر ورځې پورې مهلت راکړې نو زه به د دې د ټول زوزات بیخ وباسم، یوازې لږ غوندې کسان به راڅخه وژغورل شي. الله تعالی و فرمایل خد لاړ شه، له هغو نه چې هر څوک ستا پیروي وکړي ستا په شمول د هغو ټولو لپاره د دوزخ پوره بشپړه سزا ده. واستفزز من استطعت منهم بصوتك واجلب عليهم بخيرك ورجلك وشاركهم في الاموال والاولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان الا غرورا. او هر هغه څوک چې په خپلې بلنې سره ښویولی شي ویې ښویوه، خپل سپاره پلي دې ورباندې راوله، په مالونو او اولادونو کې ورسره برخوال شه او هغوی د وعدو په دام کې ونښلوه او د شیطان وعدې له یوې غولونې پرته نور هیڅ هم نه. بېشکه زما پر بندګانو به ته کوم تسلط نه لرې او د توکل لپاره ستا رب کافي دی. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. ستاسي حقيقي رب خو هغه دی چې په سمندر کې ستاسي کشتۍ چلوي ترڅو تاسي د هغه د فضل لټه وکړئ. حقیقت دا دی چې هغه ستاسي په حال ډیر زیات مهربان دی. کله چې په سمندر کې پر تاسې مصیبت راځي نو له هغه یو ذات نه پرته نورو ته چې بلنه ورکوي هغه ټول ورکیږي، خو کله چې هغه تاسې ژغوري وچې ته مو رسوي نو تاسې له هغه نه مخ اړوئ. په رښتیا چې انسان ډیر ناشکره دی. کنو آیا تاسی لدی خبری نبی خی بی غمی چه خدای با کلا پا هم دی وچه باندی تاسی پز مکه کی ننباسی یا با پر تاسی تیگی ور اون که توفان را والو زوی او تاسی با لحقن هیچ جغورون که املا تردو نمومی؟ فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا. او آیا تاسی لدین تصویر نلری چه خدای با بیا پا کم وقت که تاسی سمندر تبوزی او استاسی دنا شکری پا بدلکی با پر تاسی سخت و فانی باد والو زوی غرق با مکری او ستاسی به داسی توک نیوی چه لحقن ستاسی ده دغا که بط باس باس تو کرایشی. لقد کرمنا بنی آدم و حملناهم فی البر والبحر
البحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. دا خو زمون پیروینه ده چې موږ بني آدم ته لوی ورکړه او هغو ته مو په وچه او لمده کې سپرلۍ ورکړې او هغو ته مو له پاکو شیانو څخه روزي ور په برخه کړه او پر خپلو زیاترو مخلوقاتو باندې مو ښکاره لوړتیا ور وبخله. هغه په پام کې ونیسه چې موږ هره ډله خلک د هغې له رهبرانو سره راوغواړو په هغه وخت کې چې کومو کسانو ته خپله عملنامه په ښي لاس کې ورکړی شوه هغوی به خپله عملنامه ولولي او پر هغو به یو به سره یې ظلم ونه شي. او څوک چې په دې دنیا کې د حق له لیدو نه ړوند پاتې شو هغه به په آخرت کې هم ړوند پاتې شي بلکې په لارمیندنه کې له ړندو نه هم زیات ناکام. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دوی پا دے حتا کہ ہیت سستی و نکر چے تا پا فتنا کی وغرزوی لغی وحی ندیرا واروی چے من در لے گلے دا تر تو چی تز من پا نم لخپل زان کم خبر جوڑا کرے کتا دا سی کری وائی نو حقو حرو مرو تپ دوستی نی ولی. ولو لا ان ثبتنا لقد کت ترسل الیهم شیئا قلیلا. او لره نو چې کچیرته مونږ ته ټینګ کړای نه وای نو ته به د هغو لوري ته څه ناڅه ورمات شوی وی او که تا داسې کړي وای نو مونږ به پر تا باندې دنیا کې د دوه برابره عذاب خوند څکلی وای. او په آخرت کې به هم د دوه چنده عذاب بیا به زمون په مقابله کې تا کوم مرستندوی نه وای موندلی. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. او دوی دغه خبرې ته هم لا تړلې ده چې له دغه هیواد نه ستا قدم ایسته کړي او تا له دې ځایه وباسي خو که دوی دغه کار وکړي نو له تا نه وروسته به پخپله دوی هم دلته دومره زیات وخت استوګدن ونه شي کړای. سنت من قد ارسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحویلا. دا زموږ ځانګړې کړنلاره ده چې د هغو ټولو پیغمبرانو په باب موږ چلولې ده چې له تا نه مخکې موږ هغوی لیدلي وو او زمون پکرن لاره که با تو کم بدلون مو نمومی. این الصلاة لدنوک الشمس الى غسق اللیل و قرآن الفجر این قرآن الفجر کان مشهودا. المنز قائم کرده دلمر لزوال ندش پیتر ترک می پوری او ده سهار قرآت یعنی المنز حمل ولا زکه چه ده سهار پا قرآت وستلو یعنی د سهار په لمانځه شاهدي وهله کېږي. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا. او د شپې تهجد وکړه دا ستا لپاره نفل دي لرې نه ده چې ستا رب تا د ستاینې وړ مقام خاوند کړي. وقل رب ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. او دعا وکړه چې پروردګاره ما چې چېرته بیا یې له رښتینولۍ سره مې بوزه او له هر ځایه مې چې باسې یې له رښتینولۍ سره مې وباسه او له خپل لوري نه یو قدرت زما مرستندوی وګرځوه. وقل جاء الحق
وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. او اعلان وکړه چې حق راغی او باطل له منځه لاړ. باطل له منځه تلونکی دی. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. مونږ د دغه قرآن نازلولو په لړ کې هغه څه نازلوو چې د منونکو لپاره خو شفا او رحمت دی، مگر د ظالمانو لپاره له زیان نه پرته بل څه نه زیاتوي. د انسان دا حال دی چې کله مونږ پر هغه پیرزوینه کوو هغه مغروره کیږي او شاړوي، او کله چې لږ غوندې له کړاو سره مخامخ کیږي نو ناامیده کیږي. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. اي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دوی ته وایي چې هر څوک په خپله کړنلاره عمل کوي، اوس په دې ستاسې رب ښه پوهیږي چې څوک په سمه لاره ده. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. دوی لتانه دی روح په باب پوښتنه کوي، ووایا دا روح زما د رب په حکم راځي، خو تاسې له علم نه لږه برخه موندلې ده. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا ثم لا تجد لك به علينا وكيلا. او اي محمد صلى الله عليه وسلم که مونږ وغواړو هغه ټول څه به له تانه واخلو چې مونږ د وحیې په وسیله تا ته درکړي دي، بیا به ته زموږ په مقابل کې کوم ملاتړ ونه مومې چې هغه بیرته درکړی شي. دا څه چې درکړی شوي دي د خپل پروردګار پر رحمت درکړی شوي دي. حقیقت دا دی چې د هغه مهرباني پر تا ډېره زیاته ده. وایه که انسانان او پیریان ټول لاسونه یو کړي، د دغه قرآن غوندې کوم شي د راوړلو هڅه وکړي، نو را به یې نشي وړلی که ټول یو له بل سره مرسته هم وکړي. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. مونږ په دې قرآن کې خلک په هر هر ډول وپوهول، خو زیاتره خلک په انکار باندې کلک ودرېدل. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا. وی ویل مونږ به ستا خبره تر هغه پورې ونه منو تر څو چې ته زموږ لپاره ځمکه چیرې او یوه چینه ونه بهوي. او تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا. سال پارد خورما وانگورو یو باغ پیدا شي او تو په هغه کې ویالی روانې کړي. او تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا او تأتي بالله والملائكة قبيلا. یا تو پر مونږ باندې آسمان ټوټه ټوټه راوغورځوي لکه چې دعوا کوي، یا خدای یو فرښتې مونږ ته مخامخ راولي. او يكون لك بيت من زخرف او ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت
قولا یا ستا لپاره د سرو زرو یو کور واوسي یا ته آسمان ته وخیژي او ستا په ختلو به هم موږ باور ونه کړو تر څو چې ته پر موږ باندې یو داسې لیکنه نازل نه کړې چې موږ یې ولولو. ای محمده، دوی ته ووایه پاک دی زما پروردګار، آیا زه له یو پیغام راوړونکي انسان نه پرته بل څه یم؟ کله چې خلکو ته هدایت راغی نو پر هغه باندې له ایمان راوړلو نه هغوی کوم شي منع نه کړل مګر د هغو دغې وینا چې آیا الله بشر پیغمبر لیږلی دی؟ دوی ته ووایه که په ځمکه کې پرښتې په ډاډې نه ګرځېدلی راګرځېدلی نو موږ به هرو مرو له آسمانه کومه پرښتې د هغو لپاره پیغمبر لیږلی وای. ای محمد صلی الله علیه و سلم، دوی ته ووایه چې زما او ستاسې په منځ کې یوازې د یو الله شاهدي کافی ده، هغه د خپلو بندګانو له حال نه خبردار دی او هر څه ویني. ومن یهد الله فهو المهتد ومن یضلل فلن تجد لهم اولیاء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا. شاته چې الله لار وښیي همغه لار موندونکی دی او څوک چې هغه په ګمراهۍ کې وغورځوي نو ته به د داسې خلکو لپاره له هغه پرته بل هیڅ ملاتړ او مرستندوی ونشي موندلی. دغه خلک به موږ د قیامت په ورځ پړ مخې راکاږو ړانده ګونګیان کاڼه، د هغو استوګنځای دوزخ دی. کله چې د هغه د اور تاو سستیږي موږ به یې لا تاو زیاتو. كفروا بآياتنا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. دا د هغو د دغه حرکت مجازات دی چې هغوی زموږ له آیاتونو منکر شول. ویې ویل آیا کله چې موږ یوازې هډوکي او خاورې پاتې شو نو موږ به بیا له سره نوي پیدا کړی شوي راپاڅول شو؟ اولم یرو ان الله الذي خلق السماوات والارض قادر على ان يخلق مثلهم وجعل لهم اجلا لا ريب فيه فابى الظالمون الا كفورا. آیا هغوی په دې غور نه دی کړی چې کوم خدای چې ځمکه او آسمانونه یې پیدا کړي دي هغه د دوی غوندې پیدا کولو هرو مرو وس لري؟ هغه د دوی د دوهم ژوند لپاره یوه نیټه ټاکلې ده چې د هغې راتګ یقیني دی، خو د ظالمانو دا ټینګار دی چې هغوی به له دې نه انکار وکړي. ای محمد صلی الله علیه و سلم، دوی ته ووایه که چېرته زما د رب د رحمت خزانې ستاسې په لاس کې وای نو تاسې به د هغې د لګېدلو له ویرې هرومرو هغه زیرمه کړې ساتلې وای. په رښتیا چې انسان ډېر تنګ زړی یعنی بخیل دی. لقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لا
لأظنك يا موسى مسحورا. من موسى عليه السلام تنه نخاني ورکڑی وی چه پا داگا سرگند خودلی اوس دا پا خپل تاسی دا بنی اسرائیلو نا پختنو کری چه هغا ورت مخا مخرا غلی نو فراون هم دا ویلی و چه ای موسا زد داگنم چه پر تا هرو مرو کولی شمید. قال لقد علمت ما انزل هؤلاء الا رب السماوات والارض بصائر واني لاظنك يا فرعون مكبورا. موسى د هغه په ځواب کې وویل ته ښه پوهېږې چې دغه سترګې پرانیستونکي نښانې د آسمانونو او ځمکې د پروردګار نه پرته بل چا نه دي نازلې کړې او زما ګمان دا دی چې ای فرعونه ستا کم بختي راغلې ده. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. په پای کې فرعون وپتېله چې موسی علیه السلام او بني اسرائیل له هېواد نه وشړي خو موږ هغه او د هغه ملګري یو ځای غرق کړل. وقلنا من بعده لبني اسرائيل اسكنوا الارض فاذا جاء وعد الاخره جئنا بكم لفيفا. او له هغه وروسته موږ بني اسرائیلو ته وویل چې اوس تاسې په دې ځمکه کې واوسیږي بیا کله چې د آخرت وخت او نیټه پوره شي نو موږ به تاسې ټول یو ځای را حاضر کړو. وبالحق انزلناه وبالحق نزل وما ارسلناك الا مبشرا ونذيرا. دغه قرآن مونږ په حق نازل کړی دی او په حق دی نازل شوی دی او ای محمد صلی الله علیه وسلم ته مونږ له دې پرته د بلې وظیفې لپاره نه یې لیږلی چې څوک دې ومني هغه ته زیری ورکړي او چې څوک دې ونه مني هغه ته اخطار ورکړي. قرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. او دغه قرآن مونږ بیلابیل کړی لیږلی مو دی تر څو چې ته په وقفه وقفه خلکو ته واوروي او دا مونږ د وخت وخت په تناسب په تدریج سره نازل کړی دی. قل آمنوا به او لا تؤمنوا ان الذين اوتوا العلم من قبله اذا يتلى عليهم يخرون للاذقان سجدا. ای محمد صلی الله علیه و سلام دغه خلکو ته وایي چې که تاسو دا ومنئ او که یې ونه منئ کومو کسانو ته چې له دې نه مخکې علم ورکړی شوی دی هغو ته چې کله دا اورول کېږي نو هغوی پړ مخې په سجده لویږي. ویقولون سبحان ربنا ان کان وعد ربنا لمفعولا. او په لوړ غږ وایي پاک دی زمونږ پروردګار د هغه وعده خو پوره کېدونکې وه. د دې آیت په اورېدلو سره یوه د تلاوت سجده واجبه کېږي. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. او هغوی پړ مخې په ژړا لویږي او د هغه په اورېدو سره د هغو تواضع لا پسې زیاتېږي. قل ادعوا الله او ادعوا الرحمن ايما تدعوا فله الاسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. ای پیغمبره دوی ته ووایه که د الله په ویلو یې وبلئ او که د رحمان په ویلو په هر نامو چې یې وبلئ د هغه لپاره ټولو غوره نومونه دي او خپل منز مو په ډیر لوړ آواز سره کوه او نه په ډیر ټیټ آواز سره د دې دواړو په منځ کې منځنۍ درجه لهجه غوره کړه. قل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ووایه ټوله ثنا ستاینه د هغه خدای لپاره ده چې هغه نه څوک په زوی ولی سره نیولی دی نه په پاچاهۍ کې څوک ورسره شریک دی
او نه هغه بی وسه ده چې څوک ده هغه ملاتړ او ده هغه لوی بیان کړه کامله درجه لوی.